چې دا ماشوم لالول نه بوتلو لار په پمو کراغو لار دې بچي اخلاص کو ماشوم چې بوتلو څه پته لګیدنه ګردی وستې بچي خرڅولې سلو به کول چا سره خبره کړې د خلاقه ډیر زیات بدال دی د دې پرې کور کې مال چرته بوزي ویلا لولو له بوزم خدای چې په مکر علی گنی درته کوتر کولو خدای دې تاسو نه فرمان اولاد چا تم نه ور کوي لکه ماته چې را کړې یا لکه ولی یار ته موږ نه لاړې تو زمون غرور کنا غور زستارور ما کنا ها او بشک ضرور موری دو غور دی پدی ضرور نه مکٹ کا کیمرا ما تو غور تعال راغلی قربان اے قربان تپ کی نی راغلی ما تے نی ولیدا ها نی ولیدا تا ما تے نی ولیدا ما تے نی ولیدا ما خبر اور لار زندگی مت با کوا نہ مور زندگی مت با کوا سیدا قربان سیدا ها سپنجرو باس ما پسی بار بار رو باسی ما پی وہی کتڑی سپی او کتی سپی کنا زان نبی ارسڑی لے اللہ ورکی اوری کنا زما خبر تاکید اخوت دا سکار دے کنا دا دا غریبی جنگڑا دا گورا دا پلار دے دا بمان خو خوشحالی دا بمان خپنی سیدہ سیدہ او که خپی اللہ دی خوشحالی کی تا بلو رس روڑ سلا بوتلو علا لول لے بوتلو مڑا الزام لگولو علا دا دی پلار میں ولار دے سلے بوتلو رو ابل او رس دا سی حسابو نو شو دا سی حسابو چی اغه د خور جیل تبوزی او کټانی تبوزی چې سل کال پس مروزم کنا دا سی حساب نو کنا ریکارډینګ کې زر ته سم الله نش یو سړی نه الله الله ګورای اغه الله پوی اغه نه یاره پکار دا انتان یاره نه پکار دا یاره الله نه پکار دا بشنا ماما بوتلی وا کور لا اوري نو ما خام کې دا زه دونه په دمل هم زه چې ځان و هم مړی نو یو بل سړی سړی څنګه نشواله نشم برداشت کول دا کیمرہ تا اوس نیولیا دا سونه خلق مانه تو دی دا زما د شرل ڈلکے دے ڈلکے ہاں او دا چکم دسان والے دا ڈلکے دا دا عزت ما سه شی والے کنا دا وس د کور خبري سوک چاتنه کی چاتنه کی رور دسنه بوتلو دا راته وای رور می لالولو رور می مدرسی لا بوتلو من سوې چاچا او سوایا مدرسی نه دلته میرے ایثار کو دلته اندوانه یوړه اندوانه مارا وړي وا دلته دته ویل ما کور کیخي وا دته ویل شراله د اندوانه دی کرے یو سکنا نو زه پاغټیم زه خو په دور رسیدم زه د ما چس په بانه دکان لاړم ورګه خبره ته وکړه لاړه لاړه مخ کې نه پلار په مخ کې خبر ته زما کوا زما خبر ته کیږه وا دا زما پلار دی دا زما پلار دی پوه شو ته څه خبرې کې کنه ته زما اورا ته خلک چې کوم ځای ته بوزي کنه نه دی بوزم قربان ته خلک رانه تاویږي راشد ها خبر اس دسله بوتلو چاچا یو منټ صبر وکا خبر دا شنه وا ها د دو خور چې و ماما بوتلی و کور تک نه پرېدا لب ګل بچی پرېدا اوری کور ته بوتلی و نو د دی ورور ته ویلی و چې راځه چې زه تا بوزم ځان سره کنه نو د دې ځین روان ک زور پسیر و ته ملزه زب ما چ سره ول مزد د الګ لاس نه ونیو او داسې په منډه کا غالکانو سره می په आवाज کو مل چرته بوزي و یلا لولو له بوزم خدای چې په مکر علی گنی درته می کوتر کولو نو کوم کوم نشه تمام اورځ دیړې نه کوم د کوم نشه کوي دا یس کی او چرسمس کی عرب مل چې کوم نشه ورته راځي اغس کی تا دې وی چې زدا ماشوم موزم لالو معلومه وي خدای چې په مکر علي کنه چې په مکه نه راغلي دنه وي درته ما دا سر وړاندې غورځول کم ماشوم نه دا دی دا دا وګوره دا پاغوره د دې لاس ته وګوره قربان دا نشه یو خوارتوب دی یو ذلیلتوب دی یو رسواتوب دی زبر بار چې غوامه په دې میډیا باندې چې راکړه یو بوډر او چت کم کله بلو چت کم کله بلو چت کم هسپتالون ته بوزما اغه غټه برد داد دا وګوره چې دا ماشوم یې لالول نه بوتلو بلار په مو کراغو بلار دې بچي اخلاص کو ولی دادا دی آیسو دا وجی ندی پودر دا وجی ندی نشو دا وجی نلیو بچی خواری گی رسوا کی گی زلیل کی گی تباکی گی اللہ پاک دا ہی تا دا نیکوی دا جاتو کی چیسو کم دا خرسی وای لالا
کور حالات څنګه دي؟ بس کور حالات بس داسې دي، دغه جونګړه مې درورا او بس تمام ورځې پوکانې خرڅو چې څه نصیب بچو ته ماخام راوړو. ذاتی د کم ځای؟ ذاتی زده افغانستان مې جی. د افغانستان چاته دی وینا کړی دی بچی د پاره شي بچی د پاره سو کراغلی دی ګنه صرف الله مې پال خبر دی، نور مې چاته مګ نه دی کړی. ها والله مې پال خبر دی، نور مې چاته سنې دی ویلې شي، خو بس دغه سارزو د دې کلی خلک مینه او مازیګر رزو ولا چې خدای لاله مهنت په ګینټو بیلچوي ګټو په کباړ راټولو پوکړې خرڅو یو په اپال مونږ نه دی پریخې دی بچو دی پاره. کور کې مورکه جول څنګه تیری؟ بس جون داسې تیری، بس شکر دی الحمدلله لا تر اوسه پورې داسې دغه نه دی راغله. خو دې بچو دی لاسه دغه یسمار دی لاسه چې کم دی ټول زما ماحول خراب دی، ځکه چې زه اوس کار ته تلی شم او نه چې کار ته ځم دلته کور کې راته غوبل جوړیږي او چې کار ته نه ځم نو بچي دی ولګی مری زموږ کم ما سره کم لا بخیر کی اگرالو غتول کو زما ډیر سربراشتا زما ډیر روریان شتا ډیر ویلفیر والا شتا چې هغه په داسې بچو باندې کار کوي کسو کم زما دا ویډیو ګورو خاص تر ویلفیر والا ته ويم راشي یره د دا بچي چې مور کور کې رسوا ده لار کور کې رسوا ده بیا بچی ذلیل دے خوار دے رسوا دے گرانو گتن کو خاص طرز ویلفیئر والا تے ریکویسٹ کوم زما سربراہ راش یرا دغه ماشوم کور کی حالت ډیر زیات خراب کړی دی مور ته پریشان ده نو راش یرا دغه ماشوم هم اوچت گئی او دا یو مسافر دے افغانستان نه دی نو دلته پاکستان کی ژوند دی روی زما آواز د هر چا د پاره زبا هر چا لرازم دلته پاکستان کی ژوند دی روی ډیر زیات حالات خراب دے نو قسم زما افغانیان اور یاندي یا زما پاکستانی دی یا اورسیز دی یا هر څوک زما دا ویډیو ګوري نو دی چاچا سره مرسته تاون کوي زګه چې حالات ډیر زیات خراب دي او خپ کېږي بنه ان شاء الله سیدا ویلفیئر والا امبر راشد ان شاء الله ما ویلفیئر والا ته ریکویسټ کو او خلک بدر سره مرسته تاون مو کی خانه جی دا حال دي روزانه دل تمغه ول اخلاصي کو هغه ورځ کدی پلار ته بیگا ور سره بوکس پنجاو په لاس کې سیدا جی نو د نشید نشه اتر کی په د باندې راغرو دي چې سار کار لو زیادل ته کور کې ماشومان ری سار کی مرګ مرګ لې وای او بل دم رشه کی شوم چې د دم رپورټر د ماشومې چې بوتلو څه پته لګی دنه ګردی وېسته بچي خرڅولې سلو به کوله چا سره خبره کړې د خلک ډیر زیات بد حال دي د دې پرې کور کې حالات ډیر زیات ماشي گوندی مونږ گوندی ز روزانه دلته محسوس وزل خلاصې کړې پس د سره هم ختم دې پلار په سر د سره بار بار هم ختم خو پلار تلاس راشي پلار تلاس راشي چې په پلار د مرګ گزار کړي ګلانو غتون کو دا گوندی هم گواشو زیب خان یو جهان من خوشاله اوسه دا سبي نیو دا سره وان دیا والله هم کړې ذات خپشو او چې مونږ کوم ځل لاټ شنو بس دا د غوینو نشانه او ان شاء الله مونږ دی بار خپل ویل بیرو باسو او که خیر دا ټول به ان شاء الله علاج کی فری علاج به کی او که خیر مونږ پورا من خبره یو جهان من زیب خان ګرانو کتن کو تا کال یاد زما خپل کله دی زما خپل وطن دی زما خپل پښتون دی او خاص تر دا خو درته مو وی چې دا افغانستان نه راغلی دی دلته ژوند دی روی نو ګرانو کتن کو زما دا ویډیو که سو ګور خاص تر دې کې ویلفیئر والا ته ریکوست کوم چې راشي یره دې کس ډیر زیات غوبل سٹارټ کړي دی او جګړې کوي مور او پلار ته ډیر سختې کړي سختې کوي ګره او ډیر سختې رزق والله دې لاس زده دی بیګا یو بجه راغلی دی مور والله کما ټکه سسترګه پټکړي دا ویخ نه سومه مالا سینه چې شپې راشي او وو دې غزار در باندې پوی دوونه کی ځاله بخیر کی ګرانو غتونکو زما مقصد انسانیت دغه ویډیو چې ما کومو ک پدی بدغه نمبر چلیږي دا زما واتس اپ نمبر دی کم داسې بے وسا بے کورا بے مور نشایان دی نو بالکل زب تاسو لازم کاغه دنیا هر ګټ کی زب ځان در رسومه تمار اور یان ویل فیر والا ګور غی ته بیا م ریکوست کوم چې راشه دی رول لا ډیر شرمول راغست دی کور کی او مور جاړي دلته یو پلار جاړي دلته یو رور جاړي نو ګرانو غتونکو تاسو ته ریکوست کوم راشه دی پلار سره مرسته ونه مکی او دغه ایستی بچی اوچت کی دانا چې سبا دی بچی ته نقصان ورکی دانا چې سبا دی پلار ته نقصان ورکی دانا چې سبا مور ته نقصان ورکی دانا چې د کلی د پاره د دې وطن د پاره یو ناسور وګرځي روچه شه یار ویلفیئر والا پلیز ریکوست در لکم او د دې بچی علاج کوي مال او زمار او سمجال اجازه تر کی چرچ خپل دعاګان کیه ساتي الله حافظ ملک پراپرٹی اینڈ ڈیلر تاسو د خپل کور مالک جوړی دی شي پډیر کم ریټ باندې پنځمرلې لسمرلې او یو کنال کڅوک اغستل غواړي نو په دغه نمبرو رابطه وساتئ پتا مین آفس رشک انٹرچینج مردان